السلام علیکم کدرمن ولیدونکو ستړي مشي وخت په خیر تاسو پام لروم د ژوندون د دې سات وروستي خبرونو ته ملي دفاع وزارت وایي چې د 203 منصورې کلی اردو اڑون د 40 مې سرحدي لیوا د پنځم کندک د کشفي استخباراتي ځواکونو لوري پکتیکا ولایت اورګون ولې سوالي د مندو سادات کلی کې یو شمیر وسلي او مهمات کشف او نیولې دي د یاد وزارت په وینا په نیول شو وسلو کې درې میلا کلاشينکوف یو مل روسی پیکا یو قبضه راکېټ شپک پای موتور والا مخابري او قبضې لاسې دودی بم یو ولس قبضې فیشنګ او یو جیمر او ګرن شمیر مهمهات شامل دي د وبو او انرژي د سرپرست وزیر او یو شمیر نور چرواکو للوري په سمنګانو کې د وبو شپا کوچنی بندونه ګټې خستنې ته وسپارل شو د دغه بندونو د ګټې خستنې مراسمو کې د وبو او انرژي سرپرست وزیر مولا عبدلطیف منصور وویل چې اټ بندونه د دغه وسارت للوري د چباند چلو 30 ملیون افغانيو په لګښت جوړ شوي دي د ترانسپورت او وای چلن وزارت وای چې د دې وزارت په مرشي د ترانسپورت کمیټې لوري په تیرو درې میاشتو کې له کابل څخه د 240 نی وکړوالو کورنۍ په لیک سره 2029 راستن شوی هواډوال کندوز تخار بلق پکتیا او غزنی ولایتونو ته په وړیا او خوندې ډول لیک ډول شويدي د 2019 عمر صالح فرکی له خونی مرکز څخه د 27 لري لدري 18 مسلکی روزنی زو زده کړو فارغ شول د ملي دفاع وزارت لوی درستی سکاری فصیح الدین فطرت د دغه ځواکونو د فراغت په مراسمو کې لدوی غوختی چې د خلکو د حسین آرامي او د امنیت په برخه کې له هیڅ ډول هڅو څخه دریغ ونه کری دا خصوص ولایت د رسنیو دفتر ویلي دغه ولایت والي عبد القیوم روحانی له پاکستانی لوري سره لورستي نختی ورسته سیما له نگډې کتل او پولیساتو ځاکونو ته لولس او هوا دفاع اډوانس پرخت نه کړی دی د خبرپانې لمخي غلام خان بندر کې سرتی روخغلی روحانی ته ډاډ ورکړ چې په هر ډول شرایطو کې به لولسونو دفاع ته چمتو وي او دا هم بهرنی خبر په غزا کې د امیرښتیا وزارت چارواکي وایي پر یو خوندزی چې به زایښوي فلسطینیان پکې میشتو د اسرایلو بمبارې لقبل دوه ویش کسان شهیدان شوي د غزي امیرښتیا چارواکي وایي په وجلشو کې ډیري خځې او ماشومان شامل دي د مسولینو په وینا دی پیخه کې ل دیشو ډیر کسان ټپین شوې دي دوی زیاتوي خونځي د زده کون کو پرمخ تړلې وا خوب یې زیا شوې خلک پکې وسېدل کدرمنو لیدونکو دا و د ژوندون د ساتروستي خبرنا تربیې تاریخ و خو لری الله ماملشه